د خیبر پښتونخوا په عدالتونو کې چې یوه ښځه مجبوره شي او په عدالت کې چې کوم دی په بوکره کې راشي او په بوکره کې دا شانتې د ځان سره ډکه تمانچره وړي او په خپل منظم باندې په خپل دشمن باندې په عدالت کې ډس کوي، آیا چې کوم دی د دې ریزن څه دی؟ ډېر خلک دا ویډیو په سوشل میډیا ډېر زیاته په تیزۍ سره ګرځي. څوک وینا دغه پولیس والا چې کوم دی د بهادرۍ کار وکړو، زه خپل ځاني رایه ورکوم دغه ویډیو چې څومره ده د به لازمي شریکوو چې دا واقعه په کوم ځای کې شوې ده، آیا چې کوم دی زنانه څه کار شوی ده، آیا د پولیس والا څه کار کړی، دا کوم دشمن باندې ډزې کړي، آیا چې کوم دی ده څه کار کړی دی. دا ټول حقیقت درته په دې ویډیو کې وایم. خو ویډیو به چې څومره کېږي لازمي به شریکوئ او کمنټ به خپل لازمي کوي که هغه هر یو کس زما دغه ویډیو ګوري. السلام علیکم ملګرو، جانس خان یم، امید لرم چې روغ جوړ. ټیک ټاک په دوستان سره ته به دغه ویډیو ښکاري موږ فل لګولم، چې ځکه چې کومه ټوپک تمانچه شو شوې ده نو دکه پکې فیسبوک بنیم نو د ټولو نه مخکې چې کوم دی زموږ د پاکستان په عدالت کې او بیا د خیبر پښتونخوا په عدالت کې چې کلم یو ملزمو یا کم کس چې کله کیس ولاړی دغه کیس کې هغه چې کوم دی د 14 کالو نه واخله د اویا کور پورې بوډا شو، خو دغه د کیس هیڅ شاته ریزن پیدا نه شي چې کوم دی دا کیس وګټو که دا کیس بیلو. دغه غریب سړی به چې کوم دی بیا په دې دښمنۍ کې سحر بزی ماښام به راځي، هغه به چې کوم دی خپل کیس د وکیل سره د جج سره دې سره مشن کوي، تراکه 2000 روپۍ تراکه 5000 روپۍ د کټیم پټیم به چې کوم دی د ده زندگی تیری کې سبانه تاریخ تعلیم درکو، تعلیم 25 درکو، تعلیم 26 درکو، تعلیم 28 درکو، تعلیم 32 درکو، دغه تاریخونه به اوړي راوړي. آیا چې کوم دی دغه 233 تاریخ ته چې پکې خبره لاړه چې نور تاسو زمانه ډېر ښه پوهېږئ، دغه کیس چې کوم دی به تر 14 سال نه واخله د 70 سال پر بوډا پورې چې کوم دی دا کیس به ختمیږي. نو دا واقعه چې کوم دی په مردان عدالت کې راغله، چې مردان څومره عدالت ته پای کې تاسو ته پته را چې دا که زنانه ډیره زیاته مجبوره شوله، د دې وجه نه چې د ده په کیس کې چې کوم دی دا شن یو ورځ او بله ورځ ځي، د دوی چې کوم کس تیغم په جیل کې دی، آیا چې کوم دی د منظم خپل عدالت ته پته نه لګي چې آیا چې کوم دا منظم آیا چې کوم دی دا په څه حق کې دی، دا چې کوم دی بې حقه دی، آیا چې کوم دی ده څه چل کړی جرم کړی دی. خو دغه زنانه چې کوم دی په دې حق له ډېره زیاته مجبوره شوله چې په عدالت ته دن نه راغله او د ځان سره چې کوم دی په دکه بوکره کې تمانچه راوړله په دغه دښمن باندې ډس کوي که 2 سیکنډه 3 سیکنډه نور تیر وې بس خپل دښمن چې کوم دی د ختم کړي بس دغه یو پولیس وال چې کوم دی رامنډه کړه او دغه زنانه چې کوم تمانچه واغستله. په دې عقله کې چې کوم دی زه د دښمن هم خبره کوم، د پولیس هم خبره کوم، د دکې زنانه خبره م کوم، دکه زنانه په دې مجبوره شوې چې د ده کیس په تر اوسه پورې دکه خلکو چې کوم دی وکیلانو ججیانو دا به نه حل کړي. په دې وجه چې کوم دی دکه زنانه مجبوره شوله او دکه تمانچه راوسته دښمن پسې دن عدالت ته راغلله. په عدالت کې چې کوم دی په ډزې کوي او دغه شانتې چې کوم دی په دغه ځای کې په ډزې کوي، د دې ریزن به خامخا دغه شانتې کې بیا دې خوا چې کوم دی زه پولیس والی ته کړم چې پولیس والی په دې ځای کې چې کوم دی د بهادرۍ یو کار وکړو، آل چې کوم دی د بهادرۍ کار وکړو ټیک ته یو جان یو دوی بچ کړلو، دې خو د زنانو تپوس نه کوي چې دغه زنانه روزانه خپل کیس ولاړوي او خپل کیس دا کوي. دې خوا چې کوم دی دکه دښمن چې کوم را روان کړی پولیسو دوی ته دانه و چې بی تاسو څه کیس کړی څه مسله، د دښمن خامخا د ده هم شاته کوم دی څه کیس وي، دا هم څه و چې یاره زه په څه کیس کې چې کوم دی تن تاریخ برګر شوم ما پسې په عدالت کې چې کوم دی اشان تمانچه راوړلې کېږي او ما باندې ډس کېږي، د دې ریزن سره زه دې وخت کې چې کوم دی بی دغه عدالت ته ویم، هغه وکیلانو هغه ججانو ته ویم چې ستاسو شانته کیسونه څومره وي د الله رضا لپاره چې کوم دی هغه د یوې ورځې نه دویمې ته ماډه وي چې دویمې نه درېمې ته اړوي، نو خامخا به چې کوم دی شن زنانه مجبوره کېږي او خپل دښمن سره به چې کوم دی دن نه په عدالت ته راځي پای به ډس کوي. د دې واقعې لکه ډېر زیاتې خبرې راغلې موږ ته دغه ویډیو تقریبا پرون ته ډېر زیاته وره شوې، خو زه دې خپل ځدي نور هم زه معلومات کوم چې زموږ دغه د مردان په عدالتونو کې دغه کیس چې کوم دی د زنانه د کوم دی تعلق ساتي او دا ولې چې کوم دی دغه شانتې راغلله چې زنانه یوه یوازې چې کوم دی دن عدالت ته ځي د ځان سره به چې کوم دی خامخا څه تمانچه وړي، ولې دا په څه وجه سې مجبوره وه چې دغه زنانه خپل دښمن پسې دن عدالت ته تمانچه راوړله او دکه پولیس چې کوم دی په 2 سیکنډو کې 3 سیکنډو ټیم پکې و دکه چې کوم دی دوه جانونه هغه بچت کړل هغه لکه چې کوم دی بچ کړل. په دې وجه چې خامخا عدالت ته څوک راځي ولې چې کوم دی د یو لیډیز تلاشي نه کېږي، ولې چې کوم دی کس تلاشي نه کېږي بس ستا خار نه پرسنټ هر یو ته راځي. خو زه دغه وخت کې چې کوم دی عدالتونو ته وایم چې بای څومره کیسونه دي دغه چې کوم دی زر ته زر حل کوي، ځکه چې یو ماشوم په جیل کې پروت دی دغه چې کوم دی د بوډاوالي 70 ساله پورې چې کوم دی دغه کیس نه ختمیږي، هغه غریب چې کوم دی سار ماښام دکه عدالتونو ته منډه وي دکه پولیس والا ته منډه وي، آیا چې کوم دی پولیس والا ته وایم چې دا شان کیسونه څومره دي د دوی باندې چې کوم دی غبر اچوي ورځ تیریږي دا کیس ګوري چې د ده څومره وخت په جیل کې شو د ده څه وجه نه شو دا څه وجه نه پروت دی دغه روغه تاسو کوي تاسو کوشش تا کوئ چې څومره دغه شان پولیس والا دي تاسو چې کوم دی لومبیا د دښمنانو کور ته ورځئ هغو ته چې کوم دی بی تاسو روغه وکئ، ځکه چې ستاسو روغه شو نو د دواړو
پریکرم بچی کم ده پکې ډیر زاته غټه پیدا دی دی وجه کنه پولیس والا ته منګور چې منګل داسې پولیس والا په کار ده منګل داسې سچو یو تانیدار په کار ده چړمبه د دشمنانو او بل دشمن کوړ ته زی د چاپې نه مخکې چاغه ته به تاسو ګورو که تاسو دا کس کم ده په جیل کې ده د بستاسو په وینا باندې خلاصيږي هغه جیل والا کس ته چې به تاسو ګورو غو کوي سکیږي اړه به تاسو کم ده جیل نه وځي نو دا زمونږ چې کم ده سچو ته ډیسپی ته دا میسج ده چې به دا غشند کې سونه کې ډیر زیات وګرځي چې نن زمونږ زنانه پښتنه مجبور شول او په عدالت کې چې کنه تمان چیرړل په دشمن باندې ډس کوي سوجه خو به خامخه